اړینه و چې دغه مراکز باید لمنځ ته لوي تر څو د دوی د سوق ادارې او د دوی د رهبری هغه هسته باید وجړې شوی وي او ننګرهار او شاوخوا سیمې د دایښ لافت نه باید جغرل شي وي. نو تیر کال دلته یو لوی بم استعمال شو د ساتخلو په سیمو کې، خو ساکل الحمدلله الته د امنیت په برخه کې پوره او بشپړ مثبت بدلون رامنځته شوی دی. ښاغلی والی، ستاسو ولایت یعنی ننګرهار له هر وخت ډیر نام نه دی، داعش له نور ولسوالۍ و هم سر راپورته کړ. د بی بی سی سیړنې ښیي چې تقریبا په ښار او شاوخوا سیمو کې هر ورځ یو نفر وژل کیږي. نه د بمونو مور او نه تاسو ننګرهاریانو ته سکون او ډاډمن ژوند ورکړ، ولې؟ دا چې تاسو وایئ چې د پخوا په پرتله نامنی زیاته شوې ده، له دې خبرې سره زه موافق نه یم او د ننګرهار ولس به هم له دې سره موافق نه وي. په امنیتي برخه کې بهبود راغلی دی، د تیر کال په نسبت امنیت ښه شوی دی. تاسو به په یاد وي تیر کال کوټ، اچین، پچیرګام، د پچیرګام ولسوالي د داعش او د ترورستانو په لاس کې وه، همدارنګه د خوګرنیو ولسوالي او نورې ولسوالي بیلګې دي چې هلته تیر کال ناامني ډیره زیاته پراخه وه. په داسې حال کې چې سږ کال هلته خلک نسبت تیر کال ته آرام ژوند لري، ښوونځي پرانستل شوي دي، صحي مراکز خدمات وړاندې کوي او خلک ساکل عادي ژوند د تیر کال په نسبت ښه شوی دی. په ټول کې وایم افغانستان د تروریستي جګړې سره مخامخ دی. ننګرهار یو مجازه یو بیل سیمه نه ده چې موږ دلته سل په سلو کې د امنیت د خوندیتوب ادعا وکړو. د کې شک نشته، ستونزې شته او موږ په دې برخه کې البته په دوامدار ډول سره هلې ځلې کوو. تاسو د مرګ ژوبلو خبره وکړه، بدبختي دا ده چې دلته درې څلور لسیزې جګړه تېره شوې ده، د قومونو ترمنځ، د کورنیو ترمنځ، د ډلو ټپلو ترمنځ، طرفګنۍ، دښمنۍ، خصومتونه دا متاسفانه په دې وختونو کې زیات شوي دي. دلته زیاتې د وژنو پیښې جنایي اړخ لري یا جنایي بڼه لري، اکثره د بدیو دښمنیو له امله کیږي او د تر څنګ تروریستي پیښې هم شته کله نه کله. کال نه ډیر وخت کیږي تاسې دلته والی یاستئ، خلک امن غواړي او تر اوسه دا څه نه دي ورکول شوي. له نن نه یو کال وروسته به د ننګرهار وضعیت څنګه وي او ستاسې ژمنه څه ده؟ زموږ ژمنه به دا وي چې افغانستان په ټول کې د تروریزم په لمبو کې سوځي. زه هیله مند یم چې له طالبانو سره د افغانستان د اسلامي جمهوریت وروستۍ وړاندیزونه نتیجې ته ورسیږي او بلاخره موږ له خپلو هیوادوالو سره هغوی چې نن په مخالفت کې دي و نتیجې ته ورسیږو. په هغه صورت کې چې افغانان سره یو موټی شي، په ننګرهار کې به هم سوله راځي، په ټول هیواد کې به سوله راځي او بلاخره موږ به یوازې د خارجي دښمنانو په وړاندې سره یو ځای وو او کورنۍ جګړې ته به د پای ټکی کېښودل شي.